د شرق تلویزیون درنو لیدونکو د سیمې نړۍ او هیواد خبرونو ته ښه راغلاست. په دې خبري ټولګه کې مو درته لا هم کاندیدانو د انتخاباتي کمپاینونو حساب کمیسیون ته نه دی ورکړی. ملي اردو ته 15 پوځي اډو سپارل کېدل. د حقاني شبکې درې غړي په تور لیست کې شاملېدل. افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو موجودیت پاکستاني طالبانو لپاره د جنګ بهانه نشي کېدی. او امریکا وایي پاکستان کې به د بې پیلوټ الوتکو بریدونه کموي. دا هم د خبرونو تفصیل. د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي د جمهوري ریاست دریو کاندیدانو د خپلو انتخاباتي مبارزو د لګښتونو په اړه دغه کمیسیون ته تر اوسه حسابونه نه دي ورکړي. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون مسؤولین دغه عمل د قانون پر خلاف بولي او وایي که دغه کاندیدان ژر تر ژره خپل حسابونه ور نه کړي نو د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون ته به ور وپیژندل شي. عبدالمنان صافی او په دې اړه بشپړ راپور. همدې حال کې د افغانستان د آزادو او عادلانه انتخاباتو ټولنه هم د انتخاباتي کمپاین پر مهال د کاندیدانو بانکي حسابونه د دغه بهیر د شفافیت لپاره مهم بولي. په داسې حال کې چې د جمهوري ریاست د کاندیدانو انتخاباتي مبارزو 15 ورځې تیرې شوې، د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي تر اوسه دریو تنو کاندیدانو د خپلو مبارزو پر مهال د لګښتونو د څرنګوالي راپور دغه کمیسیون ته نه دی ورکړی. د دغه کمیسیون ویاند نور محمد نور وویل چې دغو کاندیدانو باید د کمپاینونو تر پیل د مخه د انتخاباتو کمیسیون ته خپل حسابونه وړاندې کړی وی. که څه هم ښاغلي نور د دغو کاندیدانو نومونه ونه ښودل، خو خبرداری ورکړ چې که دوی د پنجشنبې ورځې تر د خپلو لګښتونو حساب ور نه کړي، د انتخاباتو د شکایتونو کمیسیون ته به ور وپیژندل شي. د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د لایحې له مخې د جمهوري ریاست هر کاندید مکلف دی چې د انتخاباتو تر کمپاین د مخه د لګښتونو حساب باید له کمیسیون سره شریک کړي. دغه راز د لایحې له مخې هر کاندید باید خپل مالي استازي هم د انتخاباتو کمیسیون ته ور وپیژني. د قانون له مخې هیڅ کاندید حق نه لري چې تر 10 میلیونه افغانیو ډېرې پیسې په خپلو کمپاینونو کې مصرف. په همدې حال کې د افغانستان د آزادو او عادلانه انتخاباتو ټولنه فیپا وایي د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون مالی لایحه د انتخاباتو د شفافیت لپاره ډیره مهمه ده. د دغې ټولنې اجرایوي رئیس جانداد سپینغر وویل چې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون باید د دغې لایحې د تطبیق په برخه کې جدي چلند وکړي. د افغانستان د ملي اردو چارواکي وایي د هغو پوځي اډو د ظرفیت په لوړېدو او روزنه کې مرسته کړې چې په دې وروستیو کې د بهرنیو ځواکونو لخوا ورسپارل شوي دي. نړیوال ځواکونه چې له افغانستانه د وتلو په حال کې دي خپل اکثره پوځي اډې افغان دولت ته ورسپارلې دي. مارشال حلیمی او په دې اړه بشپړ په دې وروستیو کې یوازې په کابل کې نړیوالو ځواکونو خپلې 15 پوځي اډې ملي اردو ته سپارلې. ایسا ځواکونه وایي چې په دې امکاناتو سره د افغان ځواکونو ظرفیتونه لوړېږي. د افغانستان د ملي اردو چارواکي وایي هغه پوځي اډې چې نړیوال ځواکونه له افغانستان څخه تر وتو وروسته افغان ځواکونو ته سپاري د دوی د پیاوړي کېدو سبب شوي دي. په مرکزي زون کې د 111 فرقي قومندان قدم شاه شهیم وایي افغان ځواکونه کولی شي د هغو پوځي اډو سمه ساتنه وکړي چې دوی ته یې سپاري. پخوا تر دې داسې راپورونه هم ورکړ شوي وو چې نړیوالو ځواکونو په افغانستان کې خپلې ځینې پوځي اډې افغان دولت ته د سپارلو پر ځای له منځه وړي دي. د نړیوالو ځواکونو له چارواکو سره اندېښنه دا ده چې ښایي افغان ځواکونه ځینې هغه پوځي اډې ونه شي ساتلی چې دوی ترې ووځي. ټاکل شوی د روان میلادي کال تر پایه ټول جنګي بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووځي. تر هغې وروسته افغان ځواکونو ته نه یوازې د نړیوالو ځواکونو د پاتې شویو اډو او تاسیساتو بلکې د ټول هیواد د امنیت ساتلو بشپړ مسؤلیت ور په غاړه کیږي. د امریکا متحده ایالاتونو د حقاني شبکې درې تنه لوړ پوړي چارواکي په تور لیست کې شامل کړي دي. امریکایي چارواکي وایي چې په دغو دریو کسانو کې دوه د پاکستان او یو تن د افغانستان وګړی دی. حقاني شبکه اوس مهال د دواړو هیوادونو په ګډه پوله په قبایلي سیمې شمالي وزیرستان کې فعاله ده. فریدالله صاحب زاده او نور جوسیات. امریکایي چارواکو سیدالله جان یحیی حقانی او محمد عمر زدران د نړیوالو ترهګرو په لیست کې شامل کړي دي. تر دې مخکې هم امریکا د حقانی شبکې یو شمېر غړي په تور لیست کې شامل کړي دي. د امریکا د مالی وزارت ویلي چې دغه کسانو د امریکا د ملکي وګړو او پوځیانو ته زیان اړولی او د افغانستان او پاکستان په سرحدي سیمو کې د امریکا ګټو ته ستر ګواښ رامنځته کړی و. د امریکایي چارواکو د معلوماتو له مخې سمیالله جان چې د پاکستان اوسېدونکی دی په افغانستان کې د حقانی شبکې قومندان د لوجستیکي چارو همغږی کوونکی او له القاعده
سره د حقانی شبکې اړیکې جوړونکې دی. سرچینې زیاته کړې یحیی حقانی هم چې د دې شبکې د مشر سراج الدین حقانی واوخې دی د پاکستان توبه دی. سرچینې زیاته کړې چې یحیی حقانی هم له القاعده شبکې سره د حقانی ډلې د اړیکې جوړونکې په توګه کار کوي. دا هم ویل شوي چې نوموړی یو وخت په افغانستان کې د القاعده شبکې قمندان او له طالبانو سره د دې شبکې اړیکې جوړونکې و. خو محمد عمر زدران چې د افغانستان توبه دی په افغانستان کې د حقانی شبکې د قمندان په توګه فعالیت کوي او له طالبانو سره نږدې همکار دی. د افغانستان سولې علي شورا وایي په دې هیواد کې د بهرنیو ځواکونو موجودیت د پاکستاني طالبانو لپاره د جنګ بهانه نشي کېدی. شمس الرحمن صاحب زاده او نور حال. د دې شورا ویان مولوي شهزاده شاهد وویل چې نړیواله ټولنه افغانستان ته د ځینو ستونزو د موجودیت له امله راغلي او په خبره د ستونزې باید د خبرو له لارې هوارې شي نه د جنګ له لارې. دا څرګندونې په داسې حال کې مطرح کیږي چې پاکستاني طالبانو ویلي تر څو چې په پاکستان کې شرعي نظام نافذ نشي او له افغانستانه ټول بهرني عسکر ونه وځي له خپل حکومت سره به سوله ونه کړي. د سولې عالي شورا وایي افغاني طالبان هم باید له خپل حکومت سره د خبرو د پیل جرأت وکړي او د پردیو له ولکو خزان راوباسي. واستوا طالبانو د افغانستان لولسمشر حامد کرزي سره د سولې د پټو خبرو په اړه د نیویارک ټایمز راپور رد کړ. امریکایي ورسپانې نیویارک ټایمز د سلواغې په ولسمه خبر ورکړی و چې له تیرو څو میاشتو راهیسې د افغانستان ولسمشر حامد کرزي او واستوا طالبانو په اړه د سولې پټې خبرې روانې دي. مارشال حلیمي او بشپړ توضیحات. سپینې ماڼۍ هم له دغو پټو خبرو سره خپل ملاتړ اعلان او زیاته کړې وه چې دوی تل د افغانانو په مشرۍ د سولې د پروسې ملاتړ کړی دی، خو وسلوالو طالبانو د نیویارک ټایمز یاد راپور رد کړی دی. د طالبانو د یو بیان زبی الله مجاهد لخوا په یوه رالیږل شوې خورپاڼه کې راغلي چې نیویارک ټایمز ناسم راپور خپور کړی دی. سرچینې زیاته کړې موږ د نیویارک ټایمز دغه راپور په داسې حال کې ردوو چې له رسنیو سره مو په مخامخ تماس کې دوه ورځې وړاندې هم د دغه راپور په اړه خپل دریز روښانه کړی دی. مجاهد ویلي چې ځینې رسنۍ په یو اړخیز ډول د نیویارک ټایمز ورځپاڼې په غلط راپور استناد کوي، نو ځکه دوی دا راپور یو ځل بیا ردوي او دا د طالبانو پر وړاندې د پروپاګنډ یوه برخه بولي. دغه په وینا طالبان په پټو او بې ادرسه خبرو هیڅ باور نه لري. په ننګرهار ولایت کې د وخت څخه مخکې او جبري ودونو د مخنیوي په موخه د عامه پوهاوي ورکشاپ پای ته ورسېده. یاد ورکشاپ چې د بشري حقونو په خپلواک کمیسون کې د ایکول اکسس موسسې لخوا جوړ شوی و، شاوخوا 60 تنه نجونو او هلکانو پکې ګډون کړی و. مسعود عربزی او په دې اړه چمتو شوی راپور. په دې ورکشاپ کې د وخت څخه مخکې او جبري وادونو په پایلو خبرې وشوې او هغه ناخوالې چې د دا ډول وادونو په پایلو کې رامنځته کېدی شي په ګوته شوې. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مرستیالې ډاکټر مقدسی میراج ویل 33 کلنۍ یو انسان د ودې په حال کې وي. که چېرته 33 کلنۍ وړاندې واده وشي په راتلونکي کې د ماشوم او د مور په صحت بد اغېزه کوي. د ننګرهار ولایت د حج اوقاف رئیس ویل چې د اسلام په مقدس دین کې په زور نکاح کول حرام دی او له وخت څخه مخکې وادونه کول یو کورنۍ له زیاتو ستونزو سره مخامخ کولی شي. د ننګرهار ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس اورن سمیم هم د وخت څخه مخکې او جبري وادونو په ناوړو پیلو رڼا واچوله او زیاته کړه چې په دا ډول حالاتو کې روحي او رواني ناروغۍ رامنځته کېدی شي او د زده کړو مخه نیسي. د ایکول اکسس موسسې سلاکار عبدالصمد سراج شرق راډیو تلویزیون ته ویل دغه ورکشاپ څخه موخه دا ده چې خلک د وخت څخه مخکې او اجباري وادونو په زیانونو وپوهو تر څو په ټولنه کې د دې پدیدې مخه ونیول شي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم په بیلابیلو وختونو کې دې ته ورته ورکشاپونه ترسره شوي دي. ترنو لیدونکو په تلو تلو کې پام وکړئ. بیا هم د مهمو خبرونو لنډیسته. د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسون وایي د جمهوري ریاست دریو کاندیدانو د خپلو انتخاباتي مبارزو د لګښتونو په اړه دغه کمیسون ته تر اوسه حساب نه دی ورکړی. د افغانستان د ملي اردو چارواکي وایي هغو پوځي اډو چې د ظرفیت په لوړېدو او روزنه کې مرسته کړې په دې وروستیو کې د بهرنیو ځواکونو لخوا ورسپارل شوې دي. د امریکا د متحد ایالتونو د حقانی شبکې درې تنه لوړپوړي چارواکي په تور لیست کې شامل کړي دي. د افغانستان د سولې عالي شورا وایي په دې هیواد کې د بهرنیو ځواکونو موجودیت د پاکستاني طالبانو لپاره د جنګ بهانه نه شي کېدلی. د شرق تلویزیون درنو لیدونکو دا د دې مهال خبرونه. له ملتیا مننه کوم. خاد او بریالي اوسئ. د الله پامان.